زمن په دې معاشره کې چې دا چا الکوشي نو باغی مونږه خوشاله کو زیری په ور کو او د قشان دزم په کو الک شوی دی او چې دا چا په کور کې جنیو شي نو زمن دا معاشره او ماغه د جاهلیت معاشره ده په جنې باندې بیا خپکیږو په جنې باندې بیا ناراضه کیږو بیا مخونه توریږي خپګان پې کو رولو خبره داسې نه ده کو اولاد نارینه دی او کو اولاد زنانه دی کو جنکې دی او کو الکان دی دواړه د الله رب العالمین د طرف نه دی او دا الله په پیسلو باندې با انسان هغه خپګان نه کوي چالی اولاد الکان ورکړل چالی جنکې ورکړي دا د الله رب العالمین د طرف نه فیصله ده خو زمونږ د کم علمي او د جاهلیت په وجه باندې زمونږ خلق لګیایي په جنې باندې خپه کیږي نو نه بپا الک باندې بم شکر وباسې او په جنې باندې بم د الله شکر وباسې بلکې نن خبره تزدا ما چونکې دا زمونږ په دې معاشره کې دا ډېر لوی مصیبت دی چې هغه ښځې ته خلک بیا د سپیرتوب تانی ورکوي خلک هم خپوي لور مې شوې ده نو نن درته صرف مختصر شان د دې لور باره کې خبره کوم چې کو الله زوی درکه هم پې د الله شکر وباسه کو لوی درکه نو د زوی نه پې زیات شکر وباسه ځکه چې زمونږ دین او اسلام لور لکم مقام ورکړی دی دا بل شریعت نه دی ورکړی رول زمونږ د پاره خو اصل زندگی د آخرت ته زمونږ د پاره اصل زندگی خو د قبر ده اوس په دې دنیا کې هر یو داسې عمل چې په هغې باندې زمونږ قبر خشته کیږي آخرت هم خشته کیږي او دنیا هم الله خشته کوي موږ به هغه کار کوو چې زمونږ د پاره اصل مقصود آخرت دی نو اولاد چې هر څنګه وي نیک عمل وي انسان د پاره د آخرت لویه توخه ده خو د جنې متعلق چې کوم په احادیثو کې او کوم په روایاتو کې راغلي دا د الک متعلق نه دي راغلي نو د دې د وجې تانې ورکول یو زنانه لا دا زموږ د معاشرې ډېره سخته سنګینه ګناه ده بعضې زموږ په دې معاشره کې داسې هم دي چې د یو ښځې دویمه درېمه څلورمه لور شي نو هغې ته بیا خاوند غصه وي حتی چې دا هم موږ اورېدلي دي ځکه دا مسایل خو موږ له راځي داسې یو زنانه هم راغلې ده چې موږ ته یې ویلي دي کور والا ته مې وي خاوند راته وي کو دا پېره دي لور شوه نو طلاق به درکوم او داسې هم شوي دي رونو دا زمونږ د مولوي صاحب په دې تقاریرو کې به هم دا خبره کوله او زمونږ په دې اتمانځو کې دا شی شوی و او هغه سړی زه پېژنم نوم یې نالم بس انسان دې غلطي کیږي دا هغه پنځه باندې کو شپږمه لور شوه غالبا نو هغه لور یې راواغېشته او کوي ته یې ګزار کړ او که تاسو خیال کړو په دې سوشل میډیا باندې اوس داسې یو نیم کال دوه کالو شو په دې سوشل میډیا فیسبوک باندې یو ویډیو وایرل شوی وه په شب قدر کې یو سړی لور وشوه نو هغه لور یې راواغېشته او بار یې پټو کې وغورځوله دا اوس شوی وو نو دا زمونږ د معاشرې لویه سنګینه ګناه ده چې لور ته موږ بد نسبت کوو اوس چونکې موږ د دین نه نه یو خبر د اسلام نه نه یو خبر لومبی خو د ټولو نه لویه خبره دا ده چې زمونږ او ستاسو په تقدیر باندې ایمان وي اوس کو دا نارینه دی او کو زنانه اولاد دی دا خو د الله د طرف ته دی دا خو یو الهي فیصله ده د الله د طرف نه راشي او الله اعلان کړی دی صراحتن اعلان یې کړی دی داسې هم نه چې یو محمل اعلان یې کړی دی چې زمونږ او ستاسو ذهن په هغې باندې نه رسي او علما په هغې باندې رسي نه داسې الله اعلان نه دی کړی واضح الله اعلان کړی دی چې مې خوښه شوه لور به درکوم چې مې خوښه شوه زوی به درکوم کو مې خوښه شوه لور او زوی به داله درکوم او کو مې خوښه شوه د سره برله اولاد نه درکوم واضح الفاظ دي د پنځه ویشتمې سپارې نو دې کې خو د سره دا خبره شته نه چې دا یا د مور ګناه ده او یا د پلار ګناه ده دا خو د الله د طرف نه یو فیصله ده خو یاد ساتئ چې د زوی په نسبت باندې لور کېدل دا ستا دپاره چې یو سړی مسلمان وي د ده دپاره ډېره بهتره خبره ده د ده دپاره ډېره ښه خبره ده په دې باندې بلکه د زمانې د جاهلیت په شان
مخ نه خرابې مخ نه تری ہے زکه په زمانه جاهلیت کې چې بده چالو روشوا قرآن شریف کې بیان دی وإذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم کله به چې پزيري د لورو کو وإذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مخ به تور شو وهو كظيم او د غسينه بدک شو الله وي يتوارى من القوم من سوء ما بشر به اي پټې دبا د سر به بار تر وطن د شرم د وجه نسبه وی ایوم سکوه علی هون یا خود دی شرم د واجب د کور د بارتن راوات ام یدسه فی التراب او یا به پټکړه په خورو کې ملا به اکړه جام دې نو به خخولې دا خو تاسو ما شګور واقعیت دی اغه اغه الخت نه زما خو تاسو کتلی په زمانه جاهلیت کې به جام دې لوې خخولې دغه وخت چې دا کم وخت دا یو لوی رسم روانو چې لوله به خخولی لوله به وجلی دقی وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم لا امال لوله ورکلی وی حضرت فاطمه الزهرا حضرت زینب رضی الله تعالی عنها حضرت رقیہ رضی الله تعالی عنها حضرت ام کلثوم رضی الله تعالی عنها نو د فاطمه متعلق رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دقی وخت کې خلقو دا لوله جام دې خخولی دقی وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو اعلان وکړو وی فاطمه الزهرا بزعه مني وی فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها دا زما د بدن ټوټه ده زما د بدن ټوکړه ده اوسرونو کوم د محبت په انداز باندې وکړو نو نبی علیہ السلام څومره د مینې او د محبت اعلان چې دا د ما د بدن حصہ ده حصہ اوس د رسول الله شان ته ګوره او مقام ته ګوره نو داغه د بدن ټوټه او حصہ به کم مقام لري دا خود تاسو د محبت په انداز وګوره خودی خو تاسو د اعلان کلمۃ اللہ په دغه وګوره چې هغه وخت کې چې لونه لپزم په خلکو بد لګید رسول الله مبارک وی فاطمه زما د بدن ټوکړه ده دنیا ته یو واضح اعلان وکړه چې تاسو خو لونه خخوې دا زما د بدن ټوټه ده دا ځان ته رانږدې کې نو الله رب العالمین لور لا هغه مقام ورکړ دی زوی له نه دی ورکړی ګوره په دې حدیثو کې راځي درې قسمه فضیلت ته ده دی اسې تاسو هم په دې اخبارونو کې ګوره وی بیٹی الله کی رحمت ہوتی ہے وی لور دا الله رحمت ته رحمت څه ته وی دا الله فضل دا الله کرمونه دا الله احسانات یو دا وی دویم نمبر وی لور د جنت بشارت ته دا رسول الله مبارک ویلی او دریم نمبر لور دا د جهنم نه ډال دی درې والا ته متعلق خبره کومه لور رحمت ته بیٹی الله کی رحمت ہوتی ہے څنګه رحمت ته ورا په دې روایت کې راځي اشرف علی تانوی رحمه الله دا لیکلی دی وی او ځل حضرت موسی علیہ السلام دا الله نه تپوس وکړ وی الله ستا په بنده باندې څه کله مهربان کیږي په بنده کله مهربان شي چې د رحم او د کرم هغه دریابونه پې شروع کړي ته کله په بنده باندې مهربانیږي نو الله ورته وایي زه په هغې وخت کې په بنده مهربانه شم چې کله یو واده کړي سړي له زه لور ورکم لور والا ورکم په ده زه ډېر مهربانه شم وی الله د دین پس پچا باندې ډیر مهربانه شي وې د دین پس په هغه چا ډیر مهربانه شم چې دوی ملور ولا ورکم وې الله د دین پس پچا باندې ډیر مهربانه نو حضرت موسی علیه السلام ته الله وې د تانوی بابا لیکلی دی وې د دې دریم ځل باندې د ډیر زیات هغه وخت مهربانه شم چې زما د مهربانه انتها نوی نو زه ولا دریم ملور ورکم نو موسی علیہ السلام حیران شو نو الله وته حیرانی گما وی کله چې زیو بندلا زوی ورکم زین د الله نعمت دی نیک عمله کله چې یو بندلا زوی ورکم وا د کلی سړی لا پلار لا مور لا زوی ورکم نو دا مور او پلار موي زمونږ عام معاشره کې وی دا زما سشی شو لا پال شو
دا زما مټې شوې شاباس مټې شوې وای دا زما مټې شوې دا زوی زما مټې شوې الله وای بالکل دا زوی د دې مور او د پلار د پارس شي شو مټې شوې خو یې چې کله ز یو سړی له لور ورکم لور ورکم نو دا زوی خو د چا د پاره مټې شوې د مور او د پلار لپاره خو چې کوم مور او پلار له زول لور ورکم کنه نو د دقې کوم انسان لا چې زول لور ورکم نو د دقې مور او د پلار الله وی زمټي جوړ شم دا زوی خو د مور او د پلار د پاره مټی شوی خو د دې لور په برکت زده دې مور او د پلار د پاره الله وی زمټي جوړ شم یعنی سو د هر قسمه مدد د هر قسمه خیال ساتل او په د باندې هر قسمه خپل د رحمت دروازې زکولو نو وای ورو د زوی د پاره دا خبره نشته دا د لور د پاره ده نو رحمت شو کنه شو جنت څنګه دی بشارت رسول الله مبارک فرمایل اوسې د جنت بشارت وره وای کله چې زه الله رب العالمین وای رسول الله مبارک په خلی مبارک باندې کله چې د یو سړي درې لونه وي او دې د دې درې والو لولو تربیت کی خپل نوم ولکې دي بیا وته ادب خی دا تربیت ده د اولاد دا حق لور ولا لور دې درې لونه دي تربیت یې خپل وشو نوم دې ولا خپل کې خو ده بیا دا غي نه پس لګیا دې تربیت کې سبق وته وي موز وته خې تلاوت د قران موز او دس وغیرہ بیا دا لوی شوی بلوغت تو رسیدی تی خیال ساتے دا بلوغت نا پس بیا دا وعدے انتظامی ہو شو وعدے دیکھ چې دے وعدے کلے او دا بل دا کور شوی نو چې چا دا دی لو دری والو لورو دا کشان خدمتو کو نو دا دی دری لورو دا برکت اللہ وی زبدل جنت ورکم نو یو صحابی پاسی دو یا رسول اللہ کو دا چا دو لورو وی وی کو اون با دا فضیلت وی وی کو دا چا یو لور وا ورا نو رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایل چې کم سړی د خپل لور تربیت وکه بیا په خپل طریقه وعده کړي بیا خیال وساته نو رسول الله مبارک سو فرمایل جنت نا انا وهو ها کذا فی الجنه وی زه او د دې درو لولو والا پلار به اوګه په اوګه جنت ته ځو ور یو جنت ته تللی خبره وره یو جنت ته تللی جنت ته سړی تک دی خدای دې موږ او تاسو ټول بوتلی کی یو جنت ته تللی او بل جنت ته داسې تللی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په معیت کې تک دی نو د دې درو لولو والا پلار چې د دوی تربیت کړی دی او د دوی خیال ساتلی دی ہا کذا فل جنت زو دا دو دریو لونو والا پلار با د قشن اوګ پوګ جنت ته زو نو دا جنت بشارت شو او دریم نمبر رسول الله مبارک فرمایلی دی دا به د جهنم نه ډال وی آل به وی دے پکم موقوی دے پدا سے موقوی چی اوزل عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کور ناستا وا نو دا خیر مارانی گرزی یو خیر مار رااله او وسری دو ماشومان لونه وی چراغ نو د عائشی بیبی نه د سسیس تقاضا د خوراک وکړه او د خیر خیرات تقاضا ته وکړه ناغه وخت کی سکور کی ونه او عائشه رضی الله تعالی ها انتهای سخی قضا وا داغه سخاوت دا ضرب المثلو دین صحابه کولا خود رسول الله مبارک خدا سکورو چې کله به سوو او کله به د سره ایس سبلو عائشه بیبی وی داسې وقم راغلی دی چې زمنګ په کور کې درې ورځې م اور نه دی بل شوی چې سب په باغ نو دقې وخت کې عائشه بیبی وی ما سره صرف په کور کې یو کجورا وا نو ما هغه کجورا را واغشته او ښځې له مې ورکړه او داسې د آثارو نه ښکارېده چې دا ښځه م ډېره وږې وه هغه بچی یم وږې وې نو هغه ښځې هغه کجورا را واغشته او په منځ باندې نیمه کړه نیمه قجوره یو لور لا ورکړه او نیمه قجوره بل لور لا ورکړه عائشه بیبی دې خزه ته حیران شو چې لونو سره دومره محبت دومره شفقت دقی وخت کې دې تم ډیره لوګه وا خو دې غ خپل لوګه برداشت کړه
او پدی خپل لونو باندې راکم شفقت او دا کم مهربانی او دا کم مینا چې وسره وکړه و یا قلمه وته حیران شو و رسول الله مبارک رستو راغه و دا واقعا می وته بیان کړه چې نن خو یو عجیب منظر می ولیده یو عجیب واقعا می ولیده خزر اعلی و سری دولونه وی او ما سره یو قجورا و وی ما اغه قجورا خزې لا ورکړه اغه خزې چې بیا کم قجورا راغشته ده او یو لور له بل لور له کم د محبت او د شفقت او د نرمه په تور باندې ورکړه ځکه د آثار نه پته لګي او سړی خپل بچی له سور کوي نو د آثار نه پته لګي بازی ولې په غوسه ورکی او بازی ولې په مینه ورکی نو یې اغه مینه او اغه شفقت یا رسول الله د سترګو نه مینوزي چې دی مور دی خپل بچو سره کم د شفقت او د مینې هغه اندازو کا او هغه قجوره ولا ورکړه امی د سترګو نه نوزي ترمذی شریف حدیث ته غالبا رسول الله صلی الله علیه وسلم وت فرمای عائشی بیبی کم پلار او مور چې په خپل لولو باندې د لولو دانه پز راغلې دی که په خپل لولو باندې د شفقت او د مهربانه او د نرمه د قشان اندازو کو دا معاملې وسروکړه دا لوله بد دی مور او د پلار د پاره د جهنم نه لوی ډال الله جوړ کی دا د زوی د پاره نه دی لس زامنو باندې ولا ودن مو کو ارسو کا تا ته جنت بشارت نه دی ملو شوی خو په یو لورو په دو لورو په دی لورو باندې ستا د پاره د جنت بشارت هم دی او د رسول الله په معیت کې دی او استاد پاره د جهنم نه بچکی دلین دی او عالم جوړی دل دی او ډاله دا لونه جوړی نو لونه په خپل معاشرت کې لونه غره دا په ځان باندې بوج مګلې دا په ځان باندې زیاتی مګلې او په دې غره الله رب العالمین هم خپکی ډیر زیات خپکی زمونږ د علما یو خبره کوي دی ویو د کافرانو په زمانه جاهلیت کې بدلونه دا به خخولی نو الله رب العالمین به د قیامت په ورځ چې عدالت ولګي دا لګي دا خبره یاد ساتي کله چې دا الله عدالت ولګي نو په حقوق الله کې به الله رب العالمین لومبي تپوس دې خبره تلک سوچکې په حقوق الله کې به الله رب العالمین لومبي تپوس د مونسکې لومبی تپوس چې زما استانه حقوق الله کېږي په احکاماتو کې حج روجا زکات وغیرہ نو لومبی تپوس به د مونږ کېږي کو د چا مونږ صحیح وروته رسول الله مبارک وي ټول اعمال به الله رب العالمین به په دا خوشاله غ اظهار کی دا کامیابی غ اظهار کی کامیاب وي حکومت غلط وروته یا مونږ کې څه چلو شو مونږ کې کوتاواله راغلو یا مونږ چا کړی نه دی یہ با جماعت اکلی ندی اس حضرت شیخ صاحب راغلو مولانا پخول اسلام صاحب یو ناشنا خبر ہے اکلا نا مرگری ناسمو وی دا یو سلی شیطان سر ملاقات شو نوی شیطان تیوی چی تپا کم سلی بانے دیر زیاد تالا خوش آلے گے او تا غزان لدوز گولے او غزان لمرگر جولے او دا غن خوش آلے او غستان هم زیاد وی دا شیطان هم زیاد وی نوی اغا وطوی چه دو کسان وی کم دو کسان وی یوس چه سوکا یو چه سوکا پا دروغا نا پا دروغا نا اسے عام خبرم وی عام خبران عام خبرم وی او قسمون پی زیاد خوری پا دروغا نا پا رشتی و خبرو بانے خو زیاد قسمو نا خوری داوی زمان هم زیاد تی چلا پا دروغا خوری چا بلا سنگئی ما تا استمخ کم ویلو چا دروغ قسم گوری دا دیر عظیم گناہ دا اللہ دتا در رحمت پا نظر بانے نگوری اسی پا رشتی و بانے قسمو نا خوری شیطان وی دا زمان هم زیاد تی قسم ناکار اسی تی او وی دویم سیز کم یو دی چا غستان هم زیاد تی وی دویم آغا کس تی چا با جماعت منز دکی پا جمع سر منز نکی دا زمان هم زیاد تی نو منز رو یو اهم عبادت تی که بے پا صحیح طریقہ بے که با جماعت بے که دا منز ارکان دا منز افعال دا منز قومہ دا منز جلسہ دا منز قراءت
د مونږ چې څومره مسائل دي دا ګوره زده کول په هر سړي باندې لازم دي زمونږ مونږونه خراب دي نو چې مونږ صحیح روته د د بټول اعمال صحیح روزي نو په حقوق الله کې زما محترم ورونو لومبي تپوس د مونږ کیږي او په حقوق العباد کې به لومبي تپوس دا د قتل کیږي او زما یو خبره تا اوس یو مطلب مې دی کې د قتل مقدمه به لومبي کیږي لومبي به الله قاتل راولي اوس په دې دنیا کې ډېر قتلونه شوي دي په کورولهاو زمونږ په دې ملک کې خلابل شان روان دي تا وګوره څومره لوی لوی علما پکې شهیدان شو تیرو ورځو کې تاسو ته پته لګي ډېر لوی عالم علامه ډاکټر عادل خان صاحب چې زمونږ د یو ډېر لوی د دارالعلوم دیوبند یو ډېر لوی عالم و جناب شیخ سلیم الله خان صاحب دا غزوی و هغه بله ورځ شهید کړی داسې نور په دې خپله معاشره کې وګورئ قتل و غارت څومره دي نو لومبی تپوس به د قیامت په ورځ د قتل کیږي اوس د کم قتل به کیږي نو زمونږ دا علما وی د قتل لومبی مقدمه چې راځي نو هغه به عام د سلو نه راځي د قتل لومبی مقدمه چې الله د قیامت په ورځ عدالت ته راولي زمونږ دا علما وی نو وی دا چې چا لوله وجلی دی هغه به راولي چا چې لوله خاخی کلی دی جمع دی چا چې لوله وجلی دی په دې خپله معاشره کې مګوره نو دقه سړی لومبی به ده او اوس الله په کوم انداز به کوي دې انداز ته ګوره دې پورې ته خبره کو په کوم انداز به الله د قتل دا فیصله کوي قاتل او مقتوله چې کوم پلار قتل کړی دا یا چا قتل کړی دا پلار دا به یو لخته ولاړ یو غلور به بل لخته ولاړ اوس چې قتل شوي وي نو خلک د پاکستان په عدالت کې چې کله قتل شوي نو قاتل راولي هلکه دا قتل دی ولې کړی دی نو هغه وایي یا ما کړی دی یا مې نه دی کړی که کړی مې دی د دې وجه مې کړی د دې وجه مې کړی دی یا مې نه دی کړی د خپل دغه اعلان وکړي اوس چې د الله په عدالت کې کله د قپلار او د لور دا رایوځای شي نو الله په قرآن کې وایي وإذا الموءودة سئلت دا آیات سورة تکویر کې دی وإذا الموءودة سئلت الله به د هغې دو نیمو کالو د یو نیم کالو یا د شپږو میاشتو یا د دو کالو د هغې ماشومې نه به الله تپوس کوي چې ته ولې قتل شوې اوس هغې ماشومې ته څه پته لګي ماشومه خو دقې وخت کې په ځانم نه ده خو نه پوهېږي مشهور واقعا تاسو اورېدلې ده یو صحابي نبی علیه السلام له راځي و یا رسول الله ستا په موږ ډېر لوی احسان دی او جالي ولې نو بیا ورته خپله واقعه بیانوي چې زما د قشال لور وه او تاسو اورېدلې د مشهور واقع ده او ما راوسته نو زمونږ د علما وایي یو پکې دا نقطه هم وره وایي چې کله د پلار د دې لور دپاره هغه کوي که نه و که نه نو عربو کې ګرمي ډېره ده عربو کې ګرمي ډېره ده نو دا پلار به لږ داسې راغی چې د لور له به یې دا کنده دغه کړه نو ګرمي به راغله نو خولې به نو دا لور به راغله او دا خولې به یې ولې په خپله لمنه باندې د پلار ده وچوي نو لورو ته خو دا پته نه لګي چې دا موږ ولې وجلی شو نو الله به د لور نه تپوس کوي قرآن کې وایزل موعودت سئلت دا لور نه به تپوس کوي ته په څه قتل شوې نو زمونږ د علما وایي د دې پلار نه ولې تپوس نه کوي وی الله دا مې دې پورې تاسو ته خبره وی الله نن دومره غصه دی په دې لور په دې وجلو باندې دومره غصه دی چې الله رب العالمین دې قاتل ته د غضب په نظر هم نه ګوري دومره بد شي الله د غضب په نظر هم نه ګوري دا الله قهر او غضب دې حد ته رسېدلی دی چې د سر د پلا اړخ ته نظر نه کوي دا د لور دپاره څومره لوی مقام دی او وروڼو زه خو په دې خپلو سترګو مې یو خبر ولیدا دا لونه چې کوم ځای خخورې که نه نو تاسو د الله مکې مکرمې ته بوت لیکي مکه مکرمه کې چې په دې باب فهد باندې تاسو روزئ نو مخامخ یو بیلډنګ دی یو خو د ګړۍ دا بیلډنګ دی که نه دا باب عبدالعزیز ته مخامخ دی دا لوی بیلډنګ دا ګړۍ چې ده پکې دې باب فهد ته مخامخ یو بیلډنګ دی دار التوحید ورته وایي ښکلې مزیدار بیلډنګ دی د دې بیلډنګ شاته چې لږ شان تقریبا داسې د یو پنځو منټو فاصله باندې لاړ شئ نو دقلته ورته یو جرول یو ځای دی جرول هلته یو میدان دی نو ټول ګیر چاپیره تی بلډنګونه دي ګیر چاپیره دغه جرول کې دغه میدان نه بلډنګونه دي او هلته بلډنګ نشته
نو زمون د دې اوتمانزو زمون یو مرګره دی اغه نم ما د وای دلته بلډینګولې ولی نشته وې دا اغه زیدي چې کوم ځای کې با دی کافرانو خپل لونه خخولي نو دا اغه میدان دی ناغه ما ته وی وې د دې یو انجینر را ته خبره کوله دا خبره لري د غور دا وای وې د دې انجینر را ته خبره کوله عرب خدا سے خلق دی دې موجوده وخت کې په دې وجه زمونږ دا یو ډېر لوی عالم دی مولانا تقی عثماني صاحب دا هغه یو بیان ما اورېده او کته مې ناغه یو ځای کې په جلا شو و یا رب واقعي دا حرمینو ډېر خدمت کوي دې کې شک نشته عرب چې کوم د حرمینو خدمت کوي په مخ د کائنات کې به داسې خدمت د حرمینو شریفینو څوک کوم نه کوي ډېر خدمت کوي خو د عربو د مشرانو یو لوی کوتاهي دا په دې هغه په جلا شو چې ډېر زیات داسې تاریخي ځایونه هغه غوی ختم کړل نوم او نشانې ولا ختم کړل ډېر داسې ځایونه رسول الله مبارک چې معراج ته د کوم ځای نه تلو هغه ځای موجود و مولانا سنجان صاحب باقاعده هلته د ترکو خلکو لیکل کړو چې دې ځای نه رسول الله مبارک معراج ته لاړ هغه ځای غوی ختم کړی دی دارالندوه چې کوم ځای کې به کافرانو میټینګ کوو باقاعده هلته لیکل شو چې دا هغه ځای دی هغه غوی ختم کړ دار ارقم چې کوم ځای کې نبی علیه السلام لومبی پیغمبري میلو شو او لومبی صحابه مدرسه جوړه شو دار ارقم هغه ځای باندې باقاعده بورډ لیکل شو هغه ځای ختم کړ خو یو لخت خبره سیم ده چې تقیسواری سه په خو بل لخت یو بل خبره وره یو دو کاله مخکې مونږ مدینه منورې ته تلو نو د قبلتین وتوی دقل ته د عثمان رضی الله تعالی عنہ باغ دی او دا سه باغ دی وایرا یو ناشنا خبر ادا وره چې هغه باغ اوسم د عثمان رضی الله تعالی عنہ په نوم باندې خو دی دی خو یو ناشنا خبر ادا وره چې د سعودي عرب په بینک کې ننم دا عثمان رضی الله تعالی عنہ په نوم باندې د دقې باغ چې کم انکم راضی دا اکاونټ دا په نوم اوسم موجود دی او دا هغه باغ په سید عثمان رضی الله تعالی عنہ اکاونټ ترازی نو هغه باغ کې یو کیو بیر روما به وتاوی او رسول الله صلی الله علیه وسلم په وینا باندې دا رسول الله مبارک په وینا باندې مشهور واقعا دا واقعا نه بیانوم اغا عثمان رضی الله تعالی عنہ اول نیم واغشته چې نیم واغشته نو بیا پاګ روز به مسلمانان راتله او به سکولی او کا هغه يهودي له بسوک راتلل نه نو بس هغه غندیمه هي سم خرڅ کړه نو هغه کو پی بی روما اوس موجود دی نو چې دا پروس کال لالو موږ په دې روزو کې تلو نو دا مرګری فواجان دی او دا جمال ما سره و نو ما خو مخ کې لیدلو خو دوی ته می خو نو چې دوی له ورل نو هغه بن کړو چې بن کړو نو ما التا یو کس ولالو ما تاسو کوم دا ولې بن کړی دی و یارا خدای دې په پاکستانانو په هندستانیانو باندې رحم وکړي وی کسان راغلي وی یو چې زبا بس کما بل وی چې زبا بس کما دا د عثمان رضی الله تعالی او پی په جګړه شو دواله په جګړه شو دواله په غوږ کې ور پرې وتل نو د سعودي حکومت بس د سره غوږ کې باندې نو زمنګ غضب دادې چې دا کم تاریخي زینه دی او ته پرې د زمنګ د بر صغیر دا خصوصا او عموما د خلکو دا عقیده دومره زیاتی چې بیا واپس ان ختی وي مولانا سنجان صاحب رحمه الله دی الله درجات بلند کی هغه وی دا مقام ابراهیم اوس لګول کی شوی دی نو چاته تاسو کوی دا ولی وی دا د دې د وجه چې دا مخ کی کولو نو دا خلک پراتل په جوب به ساتو نو دا د وجه سعودي حکومت اوس بند کړ چې دا په جوب به ساتو وی نو دا چې به خدا سي زیک شان شي دي نو دا غین هغه خور لاله نو کو یو لخته ګورو نو ټیګی کلی دی کو بل لخته ګورو نو سړی خپم شي او بهر کې زمانه خبره مقصد داو چې سعودي حکومت د دې تاریخي زینو صدا سه خیال نه ساتي او دا میدان را بن کړی دی نو د موږ د دې عثمان زو دی مرګری دا انجینر نه تاسو کوي دا ولی دلته دا بیلډینګ ولی جوړ نه کا نو یې غرا ته وی دې خبره ته لګوا کړي الله څومره خپکیږي د لور باندې وی بیلډینګ دا میدان زکه پریخي دی چې کله به بیلچی سسکورا یا کون گینتری ورالا مکلا او زیبه او نو چې زیبه او لاندې به وینه وروته
چې زه به او د لاندې نبوي نه راوته وای اغي وی دا زه پری دې سوار له سو کالو شو دا خبره خدا غزه نن نن وی نه روزي دا الله غ قهر او غضب دا څه لګا دي الله په دا څه خپه دي په دقه دی دا به څه دي دا پاره وی چې رونو دا الله رب العالمین د لولو دا چا کوم دا څومره محبت ته څومره مینه ساتي او موږ نن لوی غضب دا دی په لولو باندې خپه کیږي لولو په ځان باندې بوج ګلو دا چرتم دا څه نه کې پلولونو سره محبت ساته دا دا الله دا طرف نه یو پتا باندې عطیه دا خپکیگا پی ما دا خدا الله ورکړه دا او چې دا الله ورکړه دا د دې پوره خیال ساته د دې وجه زمونږ دا علما وي زمونږ دا علما اسو اسلام حق زوی له زیات ورکړي دي چونکی هغه الګ دی دا غي بیا لیو دغه دی خو چې کله کور ته راشه او کور ته یو د خصیز دا زړه د خوګېدو راولې می وراولې یا څه خوراک راولې یا څه بل څه راولې نو ویلوم بی خوراک تاسو خپل لولو لا ورکوي د دې ذهن کې دا چرته نه شي چې یاره زما باندې د دې زوی دا دغه مینه جوړې ده دا ډیره ده نه لوم بی سیس بخپل چې کله د کور ته راولې هغه بخپل لور لا ورکوي نو د لولو خیال ساته لون سره مینه محبت ساته دا زمونږ د پاره د جنت لوی ذریعہ ده دا موږ د پاره د جهنم د لور کول لوی ذریعہ ده پورا خیال ساته حق ولا ورکه حق یې سړي حق د دې د خپل تربیت یو کا بیا دا غې نه پس د واده تنظیم ولو کا او د واده تنظیم ول داس یو کا چې کم د دې کوفی یا د دې برابر سړی وي هغه سړی له ورکا ډیر لوی داسې نیچ دغه کې مو ورکاوا او ډیر اعلی دغه کې مو ورکاوا برابر چې کم د استاد سټیټس مطابقي هغه له ورکاوي حمزول له ورکاوي یا دا غې نه لګم شروع ورکاوي زمون په دې علاقو کې دام لوی غضب دی د 500 کالو صلیبوي او غلبه د 1514 کالو لور ورکی دا وره د زمون بازي پښتانه دا شي کوي په پنجابیانو باندې خرڅ کی دا لوی ظلم دی ګوري دا اصلي خزه خرڅول دا انتهایی لوی ظلم دی سخت ګنا ده بلکې په احادیثو کې راغلي دي کم صلیب په لور باندې پیسې الی لکه زمون باز خلق علی او پاغه بازو کې باز داسی چې خاص خلق هم دي علی د اصلي خزه خرسول او په اصلي خزه باندې پیسې غشتل ما د مولانا حسن جان صاحب رحمه الله نو ریدل دي وی دا د سور وخت گیډه تا چول او دې سړي سره به د قیامت پر رضا الله خبرې نه کوي او الله بلکې بل لفظ ویل دي حدیث لفظ داسه هو الله وی انا خصمهم دقی چې دا چا لونه خرسی الله وی دوی سره بزه جګړه کوم نا الله جګړه ته بسوک تیږي نو مهربانیو کې په لونه باندې دا شل مګه چې دا 500 کال سړی باندې ته لګیا دې خرڅ کې ولا ورکی نا دا غي کف مطابق چې دا غي کم دغه دی غي کې ورک دریم نمبر دا غي د منشا او دغه په پوره خیال ساتي بهتره دا چې د مور او د پلار په خوغه باندې رښتو شي لونه لم پکار دی خود لور د بیا هم تپوس کې غوري زمون په دې معاشره کې دام لوی غضب دی د لور نه څوک تپوس نه کوي پښتنه ته نه کوي بس ور میکړې هغه بیا خو خیا بنی خو دا خو د دین دا دغه ده چې ان ناکه حراغب والمنکوحه مرغوبه سړی او خزا دواړه به د یو بل هغه خو کې ته ګوري ان ناکه حراغب والمنکوحه مرغوبه باقی دا الفاظ راغلي دي د صلیبم رضا ګورې د الکمو د خزبم رضا ګورې من نه د الک رضا ګورو نه د خزې رضا ګور نو د خزې نه با د جینې نه با خپل لول نه با قاعده د چا په ذریعہ باندې تپوس کوي او کوم نه کو نو بیا تاسو په خپل معاشره کې وګوره صلی بیا پیو شرمی بهتره ده د بهتره زلول خو اند تم دا خبره کوم چې د مور او د پلار په پیسو باندې امننا او صدقنا وای او اکثر زمنګ پښتني مېرمن دا چل کوي چ مور او پلار سوی هغه کوي ای کی فیدم دی روي ای کی برکاتم دی روي خو بهر کې کوئی اولور او نه منلا نو د مور او د پلار د پاره دا پکار نه چې دا په زوره باندې ور نو دریم نمبر حق ادا د چې کله رشتہ کې ته پوسټ کوا سلورم نمبر حق ادا د چې کله د دې په جهادات کې څه حق وي یا په وراثت کې څه حق وي هغه ول پورا ورکاو غواړي زمون د معاشري او خصوصا د پښتني معاشري دام لوی غضب دي دام لوی بختی ده چې موږ لو خلور خور لپا جیدات کی حصہ نه ورکو او لګیایو منزونه بم کو او عمرې بم کو او حجونه بم کو
او نور بم نه کال تسبیب ام راغشتي وي بهتره ده دا خبره ده منزونم خصیز دی روجیم خصیز دی حجون و عمریم خصیز دی خود لور و دا خور حقم دام گوره احمد اگه دا چا چه رسول الله مبارک وی لور و خور دا حق نمحروم اکلا چا چه خپل لور و خور دا حق دا جیداد نمحروم اکلا دا وراثت نمحروم اکلا رسول الله مبارک قسم خواله لده چه الله رب العالمین وی چه زمان پا خپل خدای بان قسمی چا چې خپل لور او خور د وراثت نه محروم کړه الله قسم خوړلی دی زه به دې د جنت نه محروم کړم مهرباني کوي د لور او د خور پورا حق ورکوي او کو دغه د لور او د خور پیسې دې راواغشتي اغیر ته نه بخي اگر ته وراثت هغه دغه نه بخي د جیداد هغه حصره ته نه بخي او ته په لارې خوراک دې پیرولو یو لخت ستا د پاره حلال غوخه پرته ده او بل لخت د خنزیر غوخه پرته ده چې د دې لور د خور د لور او د خور د حق په پیسو دی رولوي د خنزیر غوخه او دغه غوخه یو شان حیثیت لري دا د خنزیر غوخه ګیر تر څو زبون د دې اشنغر باز خانان باز لولو خويندې د دې د وجه واده نکړي چې دوی نه بیا موږ حق ورکو دا څومره لوی ظلم دی او کم سړی دا چالو کا دا خو زموږ د معاشره کې عامم تاسو وینې الله رب العالمین به چرتم دي شته نه کی د دقې جیداد نه به الله رب العالمین محروم کی خلاص مې کی موږ په خپل معاشره کې ولیدل چې کم سړي د خپل لور حق ور والدي دا د جیداد نه غل الله رب العالمین محروم کړی دی نو مهرباني به دا وي چې د خپل لور کم د جیداد حق ته هغه ول پوره ورکې کم د هغه د وراثت حق ته هغه ول پوره ورکې نو لور دا د مور او د پلار د پاره لوی مقام لري لوی مرتبه لري زه د لولو د پاره دا خبره کوم چې څنګه ستاسو سره د مور او د پلار مینه ده او محبت را ساتي تاسو د مور او د پلار د عزت خیال ساتي غوري دا غوی د ناموس خیال ساتي ډیر قضی او ډیر لولو او ډیر جره کې دا سی وی چې دا غوی د عزت شملې د پلار یو غول حقته کی مهرباني کوي د دقیق نزان ساتي نو الله رب العالمین په قران کې وی چې کله به خوښ شي لور بدر کوم او چې کله خوښ شي زوی بدر کوم او زموږ د علما یو بهترینه خبره د مور او د پلار لپاره راکې یو جيبه نقطه بیانې وی الله رب العالمین چې کله د اولاد د ورکولو فیصله وکړه چیرې اولاد در کومه کومې خوښه شوه دا بدر کوم کومې خوښه شوه زوی بدر کوم کومې خوښه لور بدر کوم کومې خوښه شوه لور زی بدانه درکم اوس چې الله کله شروع کولا چې دا اولاد ورکول نو الله سوی یهب لمن یشاء اناثا دا حفیظانو ته پته لګي لومبي شروع الله د لور دوکړه کومې خوخه شي لور به درکم نو زمنګ د علماوی علما زمنګ د علماوی وی چې کوم مور او پلار له الله رب العالمین لومبي لور ورکی وی دا مور او پلار انتهایی خوش قسمت دی ځکه الله شروع د لور دوکړه دا انتهایی خوش قسمت دی او د لور نه بره الله رب العالمین خیر درکی د دې څه پته لګي ته خو زوی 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 خو کو دا زوی را الله درکو بیا دې را سبا دا بدنامه ذریعه جوړیږي او استاد پارا بدمل زوی جوړ شي د سپیو کې هغه یو لور ته بیا ډیر ښه ده هغه دوه لور ته بیا ډیر ښه ده نو دا زمونږ استاد دا پارا د معاشري دا یو د عزت سیز دی دا په ځان باندې بوج مګاله نو مې را بادیو کې چې دا کوم کسانو دا د دې د وجه چې وبل ورې یو زنانه راغلې و نو چرته لور به داګه درې ما سره ما شي نو دا کور د مې وباسي نو ما یې داسې دې د کوي دې دې په خوشاله شي چې الله رب العالمین تعالی اولاد درک دا شکر وباسا چې د انسان نه انسان پیدا شو ولیکو الله رب العالمین وغالي نو ارس پوری شي نو خدای شکر په وباسه دا اولاد بم ستاد پاره الله رب العالمین د جنت لوی ذریعہ جوړه دا اولاد بم ستاد پاره الله رب العالمین د دنیا د رزق د فراخه لوی ذریعہ جوړه کی نو د چالو ندی الله رب العالمین دی دا وی پا عزت او ناموس کې نور هم اضافه او کی او چې دا چا لا الله زامن نو زامن هم یو نعمت ته زامن هم نارینه لوی نعمت ته دا چا زامن نوی الله دی ولا نارینه اولاد ورکی نارینه اولاد هم یو لوی نعمت دی د انسان نسل دا غي نقور شي نو چې اولاد نوی
نو ماته ته چې دا الله دا معاملہ ځان سره خېدا او زمونږ دا علما وای زمونږ دا علما او خصوصا زمونږ د دارلو می دیوبند یو ډیر لوی عالم دی شان ورشا کشمیری رحمه الله دا غنوم دی ډیر لوی عالم دی او په دې بخاری شریف شرح هم لیکل دی نو هغه یو نسخه خولې دا یو وظیفه خولې دا چې دا چا نارینه اولاد نه وي نارینه اولاد نه وي نو دې د سره په یو دوه کارو کې درې کار دی یو خو په دې معامله کې دا الله نه دعا غواړه ځکه دعا داسې شی دی چې دا د انسان تقدیر بدلی او په دعاګانو شویم دي موږ د پاره د ټولو نه د رهنمایۍ لوی څه شی دی قرآن دی قرآن تاسو قرآن راوالې دا بعضې پیغمبرانو اولاد نو نو الله ته سوالونه کړي دي لکه د ابراهیم علیه السلام الله نے سوال کړی دی د قشان حضرت زکریا علیه السلام الله نے سوال کړی دی قرآن شریف کې دی اذ نادى ربه نداء خفيا الله تجلا غار شروع کړی قال ربي اني وهن العظم مني واشتعل الراس شيبا ولم اكن بدعائك ربي شقيا الله ته سوال کوي خدای پاکا اډو کوم کار پرې خې دی وی ختم سپین دی یعنی ظاهری او باطنی دواله طاقتونه نشتا ولم اكن بدعائك ربي شقيا خدایا ستا د درد چرتم نو امید نه تر تا ته سوال کوم خدای بچی راکې دغه وخت زمونږ د علما وای وی د عمر سلور نیمه شریکالو نو وی سال د عمر دا سي د زلنې دعا وکړه چې په هغه وخت کې وته الله رب العالمین زیر ورکي ز اولاد بدی کیږي وی خدای اولاد به څنګه کیږي قران دی انا یکون لی غلام وقد بلغنی الکبر وامراتی عاقر څنګه به بچی کیږي ز بډایم خزم شنډی دا دولت در علوم نه د به څنګه کیږي الله وی قال کذالک کذالک خبر اون دقه شاندا ته بډا می خزه د شنډیم د خو اولاد بر الله وی در کومه او داسې بچی را نه در کوم اورا داسې بچی در کومه چې الګ بم ز در کوم او نوم بم ولا زیګ دبا نوم بم ولا زیګ دم یحیی علیه السلام بداغه نومی نو په دعا باندې د انسان اولاد بالکل کیږي ځکه دا پیغمبرانو د قدشي دي او دعا کوي نو یو د نارینه اولاد لپاره دعا دویم نمبر بس چل کې دویم نمبر زمون شان ورشا کشمیری رحمه الله لیکلی دي وی دویم نمبر بداس چلو کې چې په دې قران شریف یو سورته دي سورته یوسف هغه سورته یوسف په غوند اولی کې تقریبا سو نیمه پارا دی غالبا نیمه پارا دی او د دولسمی یو پاو دی او د دیارلسمی بل پاو دی یو نیمه پارا دی دا سورت یوسف په غونډو لیکي او چې کله زنانا پرگننت شي حمل راشي دا حمل ظاهر شو نو دا به ولا پدې ګیډه باندې اوتاوي دا سورت یوسف مو لیکي ما یو ځل لیکلو ممکن دا هغه پاله ما سره پرتم وي نو هغه سورت یوسف پر اغون کې په سرمن کې به او بن کې او په دې ګیډه باندې به ولو تړي الله رب العالمین بوله نارینه اولاد ورکی او دریم نمبر به داسې چلو کې چې کله دا زنان حمل راغې نو دق وخت کې به په دې زړه کې دا مصمم اراده وکي مصمم چې کو الله رب العالمین د دې حمل نه مال نارینه اولاد راک نو د دې نارینه اولاد نوم به زه محمد اګنم الله بر لقا مقادر کې دا درې طریقې علما کرام نو نارینه اولاد هم یو لوی نعمت دی نو د نارینه اولاد هم د سړي سوال کی چې دا چاله وي او کو زنانه وي نو دا غي بد الله شکر ادا کې بیا باز زنانه دي دا وی رښتینه کیږي نو دین ان شان ورشا کشمیر رحمه الله دا د سم خو چې کمی زنانه رښتینه کیږي د دې لپاره مور او پلار باز وخت پریشان وي مونږ ته مو وای نو چې دا کمی زنانه رښتینه کیږي د لور خوره نو دا غي د پاره د څه چلو کی اون د ق زنانه چې دا کما زنانه رښتا کول غواړي یا د لور یا د خور د ق زنانه دی سوره مریم شروع کی روزانه دی وای الله باول و روزو کې رښتا راولي کو و روزو کې نی یو اشتما باندې براشي پس ورلسما کو پس ورلسما نی په یو اشتما او کو په یو اشتما نی نی په اتیشتما او کو په اتیشتما نه وی نو په پینځه ډیر شمه کو په پینځه ډیر شمه روز دی نو ان شاء الله په سلو وختمه روز به الله دی له خامخه د حیا او د عزت رښتوا ورکي نو دا وی د رښتوا د پارم د حیا او د عزت سوال پکار دی نو دا په منګ باندې د اولاد حقم دی او د کوم لارانو د کوم رونو
چې لولوشي په دې باندې د سره یو زرم په دې زر کې خفغان رانه ولی کو خفغان درا وسه د فضیلتونه بیا نشته نه د پاره د رحمت دروازه شته چې الله دې مټي جوړيږي نه د بیا د جنت بشارت شته او نه د بیا د جهنم نه د بچ کېدو شته او کو په دې خپل لولو دې صبر وکاو او داسې صبر دې نه کو چې د دوی د خپل تربیت وکاو په دوی باندې خوشاله د دوی د حقوق دې پوره خیال وساتو الله برتا رزق دروازه هم کلو کی الله برتا د جنت دروازه هم کلو کی او الله برتا د جهنم دروازه هم بند کی خدای پاک دې چا لولوي الله رب العالمین دې په حیا او په عزت کې دا غوي جون تیر کی او په حیا او د عزت کې دې د خپل کورونو قاوندان کی او چې دا چا اولاد نوي خدای پاک دې ول ام نارینه اولاد ورکوم زنانه اولاد ورکی واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین درود شریف وای اپے سم د بیماره د شفا او د کاروبار د برکت لپاره تو او ک الله رب العالمین د سمره بیماران دی الله ټول له صحت ورکی او چې سمره بے روزگار دی الله رب العالمین دی روزگارونو کې خیر او برکت واچي قاری صاحب زمونږ خور خور بیمار د خصوصي دعا وته ک ان شاء الله دعا ک لازم په حال باندې رحم وکي الله زمون ګناهونه معاف کی او الہ العالمین زمونږ او تاسو یا چا اولاد دی د قولات کو نارینه دی او کو زنانه دی الله دې مونږ او تاسو نیک عمل لوي کی او دا چا اولاد دی وي خدای پاک دی ول نیک عمل اولاد ور کی او دا چا اولاد نارینه دی وي الله دې ول نیک عمل نارینه اولاد ور کی او دا چا اولاد زنانه لوله نه وي الله دې ول نیک عمل لوله ور کی او چې دا چا لوله دی او زامن دی د قولات دی الله مونږ او تاسو نیکان عالمان صالحان لوي کی او الله دې مونږ او تاسو منګ او تاسو له پزل کې د لولو محبت واچي او الله دې منګ او تاسو له د صحیح تربيت توفيق راکي او الله دې په منګ او تاسو باندې بوج نه ګرځي دعا کوي الله زم په حال باندې رحم وکي څومره بیماران چې دا چیتونه چرال دغه بیمارانو ټولو ته دعا کوي چې الله ټولو له صحت او عافیت ورکړي څومره مردگان د اهل اسلام او پاچوي الله د ټولو مغفرت نصیب کړي خصوصا زمونږ د عبد الله آباد د اسلام کا کارورو منظور اغا او د اجازترو وفات شوی دی الله رب العالمین دی داغم مغفرت نصیب کی بل زمونږه بل جمعه زمونږه اجتماع وا د کا الیاس کا کا وفات شو د شیرازی والد صاحب الله ای داغم مغفرت نصیب کی بل زمونږ په دې کنده کې د قاری زیارت ګل او د حسن جان قاری صاحب رویرا وفات شو وا الله ای داغم در داوی د پاره د اخرت لوی ته خو ګرځي د چا چې څومره ملي شوی دی الله ای د ټولو مغفرت نصیب کی څومره بے روزګار دی الله دې ټول روزګار ورکړي زمونږ د میډیا د مرګری دی علی امام صاحب دی دوی سم مشکلات دی راته الله رب العالمین دوی دا مشکلات حل کړي اسد جان دی راضی دا خیش کن دا غنا راضی دا بخشونه راضی الله دې دوی له دنیا او د آخرت خیر ورکړي څومره چې څوک د دین په کار کې لګیا دی په هر طریقه باندې د علماو سره محبت ساتي د علماو مرسته کوي څومره مرګری چي دی الله دې مالونو حالونو اولادونو کې برکت واچي او الله دې ولې د دوالو جهانو خیر ورکړي الہ العالمین څومره مرګری جامع مسجد حلیم آباد ترازی او پزل کی سمرا دون دی سحاجت دی خدای دا پٹو خزانوں نے برابر کے بے رحمتی کا یا رحم الراحمین سنتو کے روح